نفرتونه په خارونو کې پراته دي، خایستونه ټول په غرونو کې پراته دي. نفرتونه په خارونو کې پراته دي، خایستونه ټول په غرونو کې پراته دي. بے وادی ښکلی دي، هسې وادی وکي ښکلی تش په قرآنونو کې پراته دي. چرته یو نیم ښکلی وینو خو نور خیر دی، ښکلی ټول په کالجونو کې پراته دي. او ارمانونه زمونږ کم دي لیونی، ارمانونه ارمانونو کې پراته دي. ارمانونه زمون کم دی لیونی، ارمانونه ارمانونو کې پراته دي. په نام کې دی راکړي و جانان استا ګلونه کتابونو کې پراته دي. په نام کې دی راکړي و جانان استا ګلونه کتابونو کې پراته دي. او خلکو چرته زمون غم چرته ونه کو، خلکو چرته زمون غم چرته ونه کو، خو بس مونږ له په غمونو کې پراته دي. او یہ زمیرا داما یار دے دام شیر دے شیرون پا زخمونو کے پراتا دی. خطا کڑی دا سڑی نکل کور مسافری، دینا با می سنگ خرابی نور مسافری. دا سر نلو پٹا چر تا پوٹس کے خطا نکڑی، ما کڑی دا عزت لگو رای خور مسافری. تا ما پس عزتا پس دا زڑ پا رنز اختای ما در زم بستے نکو ما کور مسافری. دا جیمی دا بچو مور تا صدا سی رنگی ویلی چرا شیوای مکو انګور مسافری. دا جیمی دا بچو مور ته صدا سی رنگی ویلی چرا شیوای مکو انګور مسافری. او چې څه ګټو جو استاد خاموشی سر کا پرا دې نمړ خد د لاور مسافری. ک قطر دے ک ترک تے ک سعودی دے ک عمان دے ک خدیو ک خراب دی خسر اور مسافری. زمیر مسافر نه دی، خو د غمه یې خبر دی. بلها مده یې کړی مشر ورور مسافر. او یا دا لیونی لیونی گرزا، او یا پچم کی گرز چی ڈاڑ در باندے آما. او یا دا کلیو پنزوس کسی دی، او دا لیونی دی دن تا کمزے ادرے گما. او یا پتا نارم ور وڑے گا، او دا ارو بل سکی بدے اور سو زوینا. او در پس یو پبلا زانگم، تور سٹو کے دے ہوایو پبلا اڑنا. او ای مسافرین پ خیر راغلے، لاول گیک در کم کدے جیب ولٹاو ما. او ای مسافرو خوڑلیا یارا، لگرانیز دیش چتنے دیو تڑما. او یہ کانے را واخل سر تک ایک دا، او یہ موسا پر دا پکی نشت والختونا. او راز چی سوات چر تلاڑ شو، چی تور ور بلد دا بحرین ہوا وخینا. او یہ مسلمانی بدے کچوشی، وڈیر میں دا زنی سر تم وقت ٹوپونا. او سانگی را ٹیٹا شاخ لرا کا، او کدر اچت سمرا ماتا بدے کما. او یہ زمان دا زڑ قرار را چا، دیر کھڑے دلے ما بس کپ خلا چا. او